ټماټرو ماشين د یو وخت خبره ده. د خیرابان نوم باندې یو کلو، هغه کلی ته یوان نوی کډه راشي، یعنی خاندان. په هغه خاندان کې څلور ورونه وو، خو دغه څلور ورونه هم شکل هم وو، یعنی یو رقم. یوه یې مور وه. دغه ورونه څه عام انسانان نه وو، یو سره داسې جادو چې هغه به جادو باندې هر څه جوړولو. دویم ورور سره یې د خپو اوچتولی کمال وو، یعنی هغه چې څومره اوغتل نو خپې بې عمره اوچتې شولې، یعنی ډېر به ډینګ شولو. او دې سره دریم ورور کې دغه کمال وو چې هغه به خپله سلوې د درو ګنټو دپاره بندوله، خو هغه باندې به څه نه کېدو. په اخیر کې څلورم ورور، هغه به هوا ته اوچت شولو، یوه ګنټه بې هوا کې ځان کوبه کولو، یعنی په دې کې دغه کمال وو. دا ټول ورونه د کمال ډک وو، خو په کلي کې چاته دغه پته نه وه، ځکه چې دوی نوي راغلي وو. بچی او تاسو کې روزانه یو یو کس د کلی بازار ته ځې او څه کار روزګار کوې، ځکه چې تاسو سره خو د هر څه طاقت شته دی، خو د پیسو نه. او ژوند بهر پیسو نه تیریږي، نو دې دپاره تاسو لږې پیسې ګټې. اما جان، زه به نن لاړ شوم، خو څه کار روزګار به کوم. وروره، ته فکر مه کوه، زه درته اوس بندوبست کوم چې ته په بازار کې د څه کار کوې. بیا مشره ورورې جادو وکی، جادو سره یو ماشین جوړ کی. اره رور جانه، دا ماشین د څه دپاره دی؟ که بازار کې ماشینونه په خرڅوالی کوم. نه، دا بازار کې مه خرڅوه، خو دینه چې څه پیدا کیږي هغه بازار کې خرڅوه. اوس ورته صرف ګوره چې څه کمال کوي. دې خبرې نه بعد هغه ماشینه ټماټر پووتلی شي، بیا ډېر زیات ټماټر جمع شي، هغه نه بعد ماشین بند شي. خانه، د دې ماشین کمال دی وکتلو؟ اوس دغه بازار ته یوسه، تر ټولو اسان خرڅوه. کومې پیسې چې جمع شي هغه کور ته راوړه. مشره والله ومې منلې، زه دا خرڅوم. څو ساعته بعد هغه ټماټر د کلي بازار کې ولګوي. راشه راشه، تر ټولو اسان ټماټر واخلې، تازه ټماټر، نوې ټماټر، ښه ټماټر، د کتور ټماټر، راشه صرف 100 روپۍ کیلو، راشه راشه. ګوجرا، دا څه کوې؟ دا څه بکواس دی؟ دا خو بیخي کم ریټ باندې ټماټر خرڅوي، غریبانه شوه دی. ما ته هم ښکاري چې دې ما غوی لکه کار پرېږده، ولا ده ځکه خو یې دومره اسان خرڅوي. د اسان ریټ له ملا ټول خلک ورته راجمع شي او ټماټر ورنه پخستو کی. سلطان او ګجر دغه سوچ کوي چې دا لیوانه دی، کمالداره چې خلکو ته دومره ارزان ریټ باندې ټماټر ورکوي. بیا خانه ټول ټماټر اوزی، هغه نه بعد ګجر او سلطان ورنه تپوس کوي. اے هلکا، ته خو ماته دې بازار کې نه ولی دی شي، او دغه ټماټر ولی دومره اسان خرڅوي؟ بلکل، دی بازار شاته چې کوم کله د هغه ته زمونږ نوې کډه راغلی دی، او تا خبره د ټماټر وکړله، نو دا خو زما کار دی چې زه څومره ریټ باندې دا خرڅوم. خو بیا هم ماته 100 روپۍ ګټه ورکې پتې کیږي یو کیلو کې. څه مطلب؟ کیلو کې درته 100 روپۍ ګټه پتې کیږي؟ نه، نو ته خو په 100 روپۍ کیلو خرڅوي، نو بیا ګټه څنګه پتې کیږي؟ که مفت کې درته میلاو دي. او کنه، مفت کې میلاو دي، ځکه خو دومره اسان خرڅوم. تو رښتیا وایې، خو دا چا درکړلو؟ دومره ښه انسان څوک وو چې تا ته یې مفت کې ټماټر درکړو؟ خان ورته هر څه بیان کی چې مونږه کور کې داسې ماشین دی، هغه باندې ټماټر اوباسو. د ټماټرو ماشین دی؟ روره، ته به مونږ ته دغه ماشین یوې ورځې دپاره رانه کې. زمونږ کلي کې خلک ډېر زیات غریبان دي، هغوی ته مفت کې لږ ټماټر اوباسو. ولې نه، دا خو ښه خبره ده چې تاسو خلکو ته ټماټر مفت کې ورکوې. ما سره لاړ شئ چې زه ماشین درکوم. ګجر او سلطان ځان سره کور ته راولي، او خانه نه کور کې ورور ته وایي. وروره، ما ټماټر خرڅ کړلو، خو د کلي والا دوه کسان ما سره راغلي دي، بهر انتظار کوي، هغوی ماشین غواړي صرف یوې ورځې دپاره. ٹھیک دی، ماشین ورکا، خدا ورته ضرور ووایا 15 منټو نه زیات ټماټر رو نه بسي، ځکه چې دا بیا نه بندیږي، دا بیا اټومیټک شي. آغا ماشین سلطان او ګجر ته ورکی، خو څو ساعته بعد ماشین کور ته راوړي او ټماټر ورنا شروع کی. ګجرا، هغه کس خو ویلو ماشین 15 منټو نه زیات استعمال نه کی، خو زه خو وایم خو ډېر به ورنه راواخلو، د 15 منټو ورکې چار وستلی دي، بیا به دوباره دغه ماشین مونږ ته راکي او کنه. بلکل دې ٹھیک وو، خډیر جمع کوو چې خډیرې پیسې واکی. بیا 15 منټه ټایم تیر شي، خو دوی ډېر زیات خوشاله وي، ځکه چې ټماټر جمع کېدلو. بیا ټماټرونه کمره پډکېدلی شي. اخر کې د کمرې دروازې پلا هم ټماټر ورشي او دروازه بند کی.
ګاجرا دا خو مومیلا بل پله لاړله دغه ماشین به څنګه ودرو دروازه هم بند شوله او د وتو بله لاره هم نشته دی دا سوچ خو زه هم کومه چې وزو به پسه دروازه یې هم بند کړله داسې ټماټرونه کمره په ډکولی شي اخیر کې مکمل کمره ډکه شي سلطان او ګجر ورکې سر اوخري یعنی ختم شي په سبا د کلي مشر مخیتا خان ولاړ وي د سلطان او ګجر مرګ تور کی خانه تاسو خو دې کلي ته نه وي راغلي خو خلک دا وایي چې د سلطان او ګجر مرګ زموار تی دا رښتیا دی خان ورته هر څه ووایي چې ټوله غلطي د دوی دی ما ماشین ورکړلو او نوره دوی سره داسې وشولو ما ته بنی مه کوه تا ته به سزا میلویږي د غره سیډ منځ کې چې کوم دریاب دی هغه کې به ته ځان ډوب کی چې داسې ته ختم شي او سزا پراشي مشره دا خو زما غلطي نه ده دا خو د هغوی غلطي دی ما خو صرف ماشین ورکړلو بس او نوره مې ښه پوی کړلو ډېرې خبرې به ماته نه کوې بس اخیری دې څه خواهش دی راته ووایه چې هغه درته پراکو ځکه چې نوره ستا ټایم ختم شو مشره زما اخیری خواهش دا دی چې زه یو ځل خپلې مور سره میلاو شم بس ټیک دی لاړ شه دغه خواهش دې پرا وښیه خو سبا ځان حاضر که او که چېرته کور نه د تښتېدو کوشش وکړلو نو ستا کور مخې ته به دوه کسان ولاړ وي هغه به دې نیسي او مغه ساعت به دې ختموي خان کورتا راشی هر څه ورونو ته بیان کی پدی کې یو ورور وای ورورا ته هیڅ فکر مکوه سبا ستا په ځای زه ځم ځکه چې زه څومره وغواړم عمره ځان ډینګوی شوم هغه دریاب زما هیڅ نشي کوی بیا شپه تېره شي د کلی مشر او څو نوره کسان دغه موجود وي هغه نبد خان سمندر ته روان شي بیا خان چې څومره د سمندر مینځته تلو عمره به خان اوچتېدلو د کلی مشر او خلک چې دا وګوري نو ډېر زیات حیران وي او خان ښه سلامت واپس راوځي ارې دا څنګه چل دی څومره چې سمندر مانځته تللې عمره ډینګېدلې ځه دې ځل خو بشولې خو اوس په بلې طریقې سزا درکوم اوچت کمر ګورم هغه نه دې ګزار کوو بیا ګوره چې ته څنګه بچ کېږي مشره ما ختم کړه خو زه یو ځل بیا مور سره میلاوی کوم هغه نه بد بیا درته راځم د خان ورور کور ته راشي باقي ورونو ته هر څه بیان کی اری تاسو ولې فکر کوی ولې تاسو نه زما تکد هیر شولو چې زه هوا کې هم ځان کو بکوي شم زه ور زما هغه کمر زما هیڅ نشي کوي دین بدې بل ورور د کلی مشر مهیتا حاضر شي خو چاته هیڅ پتا نه وی چې دای بل ورور دی هغه نبد کمرنا ځان گزار کی گزار کوری سارا هغه هوا کې ودریږي اری دا څه مصیبت دی اخر تا کې کوم طاقت دی چې نه ختمیږي بیا واپس د کلی مشر مخیتا راشي مشره ودلیدل زه په هکې باندې یم نه مړ کیږم که چېرته د سلطان او ګجر مرګ ذمهوار زه وه نو اوسه پورې به ختم وه ته هم لږ سوچ وکړه چې دا غلطي د چا دی السلام علیکم دوستانو بکی کیسو اوریدلې نه مخکې که تاسو غواړئ چې زمونږ د نوي چینل ښایسته ښایسته کیسې واورئ نو اوس په یوټیوب باندې سرچ کې پټان بایی کټون تاسو ته به ډېرې ښایسته نوي نوي کیسې پدې کې میلاو شي که څوک یې سرچ کوی نشي نو مهرباني وکړئ لاندې ډسکرپشن کې اول لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو به ډایرکټ هغه چینل ته لاړ شئ بکی د کیسو اوریدلې ډېره زیاته مننه ما ته پته دی چې ستا ختمول ډېر ګران دی خو زه تا په یو شرط باندې مب کوومه ته به دغه کله پرېږدې دې ځای نه به ته خپله کډه وړې نوره مرضي ستا دی که پتې کېږي نو سزا به درته میلویږي او که کلي نه بهر شوې نو معاف شولې مشره ټیک دی مونږ ته ستا شرط منظور دی خو چې تا مب کړي وو دا زمونږ دپاره هر څه دي دوستانو دی کې سینا مونږ ته دغه سبق میلویږي بهر مهنتا چې څه غواړي نو بیا به درسره داسې کیږي لکه خان ماشین جوړ کړلو چې زه به بهر مهنتا ټماټر جوړوم او بیا به خرڅوم دې له امله خو خان ته سزا میلاو شوه او رونه هم وکړېدلو او دې نه علاوه سلطان او ګجر بازار کې ښه مهنت کولو خو چې کله یې دغه سوچ وکړلو چې مهنت ضرورت نشته دی نو څه ورسره وشولو تاسو هم وکتلو باقي که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک چینل سبسکرایب بل ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان